द वेड यू लाइक के और दे सरा सरा द सरलिकल होम क्लिक के द घंटी निशान व सारा होम क्लिक के मेरा पानी अलग कावल और उसने से यो खाल तले हो बकाना असी दगा सड़ी खबर ही कोले माई के खुली तनी वाले तो ये माई के खोड़ो करना नो आगा खा की वर्षा रे गाड़े वाला और बस इश्त कम बेवाड़ा लग गाड़े हो इधर तासु तुझे सोच अब नशे कोले उदा माँ घुसते दे उसमें खा दा खुड़ेर खे तकड़ सड़े दे बस सुरु जी बराबर नो खोले सब खुली रूप जावे करना नो उदा माँ शुरू जब खोले बाहर हुआ तम दाल लगाना बारे और रिक्शे वाला वाला उड़ कर रहा सी दादी चाहे वाले वो इधर ने उस तरह न रवत है इधर रिक्शे पैसे हमरा नकली अबली और सरी रात है जो पखोप के बार आसमान तक तलियो वो ची सिंह बार लाल मो ची मैं कतल नहीं पड़ा कुनो कुरुनु डिवे बली दी सब की मिली दी सब अमले की दूधी ویچ می داسی او سیر تو که تلوی او فرشته و لارو ایما ورده چه دست حساب کتاب ده وی اغیر ده تاوی چه دا خود هر چه دا جون رانا دا کمی دیوی چی ملی دا خلق مرشوه ده دا کمی چی بلی دا دویلا جونشتو دا کمی چی پا ملی که دو دی دا و بیگال امری وی بس ما سرم غم شو ایما ورده چه دا منگا پکی کم زید وی داسی مخامخ دره پرتی را تی دا دی خواهی دا زوی دا دا بلا دا خزی دا بلا ستا دا وی جزوی همی او که تانده تیلو دا کوا دا خزی غم وی چې خپل مې وکتل نو یاره کې داسې یو چونګ تیلو بس وی مرې کې مې لاړې چې شو چې دا خو بېګاله روانې وی فرشتې ته مې چې چېرته اوبه نشته وی هغې چې کېنه زه دله وړم وی هغه اوبه له لاړم زه اوس هغه ډیوه راغلم خپله کې تېنه تېله وړم وی یا کلکه ونه راوته بس وی در در مې تېنه سرونه لر کړل او داسې ګوته په کې لغېږم او خپله کې تېنه ساس کې کوم کله زوی د هغې نه کله ښځې هغې وی دې کې ناکن هغه فرشته بیا راغله وی جامې کې خو چې شلخ سلام مخې را باندې و چې دا څه کې هغه چې وی را ویښ شو چې مې وکتل نو ښځه مې سر ته ولاړه وی راته چې خدای دې بیې خو باسه کله ماله تعلقې ګوتې وی کله ورکوټې پخوا چې زلزله شوه په هغه ټایم کې یو کس په ناظم پسې لاړ وي ناظم چې دنیا روپۍ راغلې موږ دې په کې یو روپۍ رانه کړه وي تله هم موږ د دې لپاره نه درکړې ډېر امداد راغی پیسې دې لا رالې وو زموږ حصه دې په کې ونه کړه ډېرې ګیلې ته وکړې اخر به جوش کرا غوې وي دا ځل خیر ده خو که بیا زلزله شوه نو موږ په کې یار نه یو پیر یو کلی منسٹر راغلی وو لګیا وو په سټیج باندې بیان کو ډېر جوش کې لګیا وو بس منه شو یو کس پسې ور پاڅېد بس زړه یې صبر ونه کو دا ته څه وایې وی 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 نو روپۍ د خو زمونږ نه کېږي لاخوړ به څنګه سر پاکې ډېر زیات ګند په دې کې پروت دی یو پیر د الیکشن ورځې وې کسان ګرځېدو الیکشن کمپین له مشر ور سره مخکې ګاډۍ کې ناست وو بس په روډ روان بس لږه مخکې لاړو لږ په روډ باندې ګڼوه بس د یار د ګاډۍ نه نه کوشو بس خلکو ته خوا کېږي وایي لر راته وکړي بس خلک روډ راخوا کېږي بس د یار دې بس نمبرې جوړې وایي دا زموږ د پارټۍ کس او ډېر ښه کارکونه وو لاره راته وکړي بس خلکو ته لارو کچا خوا لاړې هلته خر ګاډۍ والې مړ پروتو कपाल डालेदार او مامون غوري دلی تا مینا کړي او او کنا زه خدای واخ ناکا ماشه کم نه اور لوټن او کنا یار مونږه مټي رضیا تا مینا کولا بس ما وس ریډي رضیا تا مینا کولا اوري بس اخو دی خو بتلم راتلم او خانو لوټن مو ما پورا کیسه را لو کنا یار من بس سکه یار سل رامان نزان خپا که من بس ما با دست اخوا دی خواب بود لرا وستا چکاری مکاری با موالی آوری بس زان ساری با می کلا کینو لکلا با یو خواد لو کلا با می دارو جبیل بود لاوری نا نا دی اینو می آو آو کنا نا دی اینو ما بس زان ساری می کینو لو دست چکار مکار با می ورکولو دارو جبیل می بود لا کباب ما با پمو خوردی یار دست ویلنٹاین دی من دی ممولی دو بس
یو ورځ رامه دی پلار خبر شو ری چې پلار خبر شو بس هغه په لاس کې سوباړی او مالی ونیولو بس ښه د بوسوس کې رانه جوړ کړی ما ولله وی زه ورسره رشته کوم بس هغې پسې هغه وخت رشتې تللی راتلی اورې بس پلار یې غرور او زه پېژندم زه ولیدم چېره دا کس خو چې کم دی نو دی راته د لور نه عزت اخلي بس چا هغه پسې چې رشتې تللی راتلی بس چاله ور پاوله که اورې چې چاله ور پاوله که زه ورپسې زه ورپته رشتې ته بدلم نو په کوم مخ بدلم نه هغې ټایم ځان ته سپیکین چې کول نه زه به ورپسې په کوم مخ بدلمه نو بس هغې رانه بل چاله ورکه یار نو لاټین ماما اوس پسې یار اوس ګورو ناس یار په غم کې اوس بس کله تا خاندو کله بل خاندو یار همونږ خو بس ژوند اوس ختم دی بس اوس د بل لپاره ژوند دی نو لاټین ماما تا واده نه دی کړی نه یار واده بس یار غم یې نه شوه نو اوس بچا سره واده لاټین ماما تا خو یار په پهلنی ځل مونږ خفه کړو بس یاره دا چینل سبسکرایب کړئ دغسې خشته خشته خبرې باید ته ملاویږي خوشحاله اوسې یار دا ویډیو لایک کې او دې سره سره دا سره لیکل هم کلک کې دا غنټي نشان و سره هم کلک کې